باران. لکه باران دانه دانه وریگم، لکه باران دانه دانه وریگم، یو ورځ نه هر شیبه وریگم. زنه راوڑم سیلاب لزان سره، زنه راوڑم سیلاب لزان سره، ده خپل گریوان سره گوخه وریگم، ده خپل گریوان سره گوخه وریگم. پتم نشته ده غمونو چاته، پتم نشته ده غمونو چاته، به ترنم یا ترانه وریگم، به ترنم یا ترانه وریگم. که زیر ایراشی رات است آدراتت، زیر ایراشی را تستاد را تک، به سم دخت او کوچه وریگم، به سم دخت او کوچه وریگم. دزره ساسا یاد ولرته، دزړه ساسه یاد ولرته، یاد په کور زړه په حجره وریږم، یاد په کور زړه په حجره وریږم. خاموشۍ مې نشي سپک د زړه غم، په خاموشۍ مې نشي سپک د زړه غم، کله غزل یا ترانه وریږم، کله غزل یا ترانه وریږم. ای د ژوندون مزله لنډ کړه منزل، ای د ژوندون مزله لنډ کړه منزل، په دې ارمان په ادیره وریږم، په دې ارمان په ادیره وریږم. سپوږمۍ هلال شوه بیا په تمه د څه، سپوږمۍ هلال شوه یا په تمه د څه، تورو شپو کې پلوشه وریږم، په تورو شپو کې پلوشه وریږم.